السلام علیکم ملګرو. نن در سره یو بله یو معلوماتي ویډیو شیر کوم د فیسبوک په حوالې سره، چونکې نن سبا په هر یو چې کوم دی په لسو کې اته نهه کسان چې کوم دی د فیسبوک استعمال کوي، چونکې هغوی د فیسبوک په استعمال باندې صحیح طریقې باندې پوهېږي نو او په هغې باندې مختلف قسم چیټینګ، مختلف قسم کنورسیشن، مختلف قسم سټیټس، مختلف قسم پوسټ چې کوم دی هغه پرې شیر کوي، چونکې دغه فیسبوک چې کوم دی هغه بالکل چې کوم دی سیکې ورنه پاتې کېږي او هغه ډېر په اسانۍ سره ښه کېږي. او چې کله یو سړی د آی ډي هیک کړي نو په هغې باندې هغه مختلف قسمه مطلب چې کارونه دي، مختلف قسمه کارونه پرې کولی شي دغه په آی ډي باندې. نو نن زه تاسو ته یو داسې یو میتډ ښیم په فیسبوک کې، صرف تاسو به په یو 2 منټه لګي، زیات ته زیات چې لګي 3 منټه به لګي، او دا تر هغې کس لپاره دی چې هر هغې کس لپاره دی چې هغه فیسبوک نالج ورسره سي ډېر زیات کم وي. نو هغوی ډېر په اسانۍ سره مطلب د دې چې کوم هغه میتډ دی هغه کولی شي. نو دغه میتډ ته ویلی شي 2 سټیپ ویریفیکیشن. 2 سټیپ ویریفیکیشن فایده دا ده چې تاسو چې په کوم نمبر باندې آی ډي جوړه کړې ده او په کوم نمبر باندې تاسو مطلب ویریفیکیشن کوم 2 سټیپ ویریفیکیشن په فیسبوک کې دننه د هغې چې کوم سیټینګ دی هغه وکړو، نو که فرض کا یو سړي ته بیا پاسورډ ستاسو معلوم هم شي نو هغه ستاسو آی ډي نشي کولی، حتی که چې تاسو ته پاسورډ معلوم وي نو چې تاسو پکې خپل پاسورډ انټر کوئ نو تاسو نه هم چې کوم دی یو کوډ واړي، نو چې کله هم تاسو لاګین کېږئ فیسبوک ته نو تاسو څنګه چې پاسورډ ورکړئ نو ډایرکټ په ستا نمبر ته یو میسج راځي، ستا خپل نمبر ته یو میسج راځي، تر څو پورې چې په هغه میسج کې چې کوم کوډ دی هغه تا نه انټر کړی نو تر هغې پورې ستا فیسبوک چې کوم آی ډي دی هغه نه کولوېږي. نو دې د دې غټه فایده همدا ده. نو دغه 2 سټیپ ویریفیکیشن دی داسې خامخا وکړئ. نو تاسو به دغه 3 ډاټ ته راشئ، نو 3 ډاټ چې کله تاسو انټر کړئ تاسو به پرایوسي شارټکټ ته به راشئ. پرایوسي شارټکټ چې کله انټر کړئ د هغې نه بعد به تاسو ته لاندې به راشئ، لاندې راشئ نو لاندې به تاسو ته یو ښکاره شي اپډیټ یور پرسنل انفارمیشن. نو په اپډیټ یور پرسنل انفارمیشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. د هغې نه بعد به تاسو ته داسې غوندې سکرین راشي. د هغې نه بعد به تاسو ویټ وکړئ لږ، ښه جي. نو تاسو به د هغې نه بعد آیډنټیفای کنفرمیشن دا به انټر کړئ. چې کله هم دا انټر کړو د هغې نه بعد به څه داسې شکل تاسو ته ښکاره شي د ډیسکټاپ په راشي. تاسو به په پاکستان باندې انټر وکړئ. د هغې نه بعد به تاسو وینئ 2 فیکټر اتنټیکیشن. 2 فیکټر اتنټیکیشن په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. د هغې نه بعد به تاسو ته راشي لاندې وګورئ تاسو ټیکسټ میسج SMS دغه میتډ به تاسو ته ښکاري. نو بالکل چې کوم دی دغه تاسو انټر کړئ، کنټینیو کړئ. کنټینیو نه بعد به تاسو ته څه داسې غوندې ډیسکټاپ راشي مهده. بالکل دا طریقه فالو کوئ. تاسو کتی شي بره فون نمبر به انټر کړئ، هغه فون نمبر چې کوم تاسو استعمالوئ یا بل نمبر هم پکې چې کوم دی تاسو ایډ کولی شئ. نو تاسو په خپل نمبر باندې کوم نمبر باندې آی ډي جوړ کړئ دا کوم نمبر ته میسج راتلل غواړي نو هغه څه کوئ دغلته انټر کړئ. د هغې نه بعد هغه څه کوئ کنټینیو کړئ. د هغې نه بعد تاسو نمبر ته کوم نمبر چې تاسو انټر کړی دی همدغه نمبر ته به چې کوم دی د یو 6 ډیجټ کوډ مطلب دې ته ویلی شي د 600 یو کوډ به درشي، هغه کوډ به دلته انټر کړئ. تاسو چې کوم نمبر ورکړی دی هغه نمبر ته به یو میسج راځي، هغه نمبر چې کوم میسج دی که نه درغی تاسو ریسینډ کړئ نو بیا به درشي، او که ترغلی وي نو دغه 600 کوډ چې کوم دی په دغه ځای کې څه کوئ انټر کړئ. ما ته چې کوم میسج راغی زه دلته انټر کوم. تاسو کتی شئ بالکل ما په خپل نمبر باندې کوم نمبر ما ورکړی هغه نمبر ته زما کوډ راغی نو هغه کوډ به کې زه اوس انټر کوم. تاسو وګورئ د هغې نه بعد به ډایرکټ چې کوم دی تاسو دا میتډ وګورئ، تاسو کنټینیو کولی شئ. بالکل چې کوم دی تاسو وی چې پلیز ویټ 3 منټس بیفور ریکویسټینګ ا نیو کوډ، خو چونکې زما کوډ ټیک دی نو ما ډایرکټ کنټینیو کو. د هغې نه بعد تاسو 2 فیکټر اتنټیکیشن از آن. تاسو کوم 2 فیکټر اتنټیکیشن دی هغه بالکل چې کوم دی آن شو نو تاسو ته باقاعده چې کوم دی کله لاګین کېږئ نو ډایرکټ پته میسج راځي، هغه میسج پای کې انټري کوئ، ډن کوئ. ښه د دې نه بعد تاسو وګورئ تاسو کتی شئ چې کوم 2 فیکټر اتنټیکیشن دی مکمل کمپلیټ شو. کمپلیټ 2 فیکټر اتنټیکیشن مکمل چې کوم دی تاسو اتنټیکیشن چې کوم دی هغه کمپلیټ شو، ډن کوئ.
تاسو کته شې دلته چې یور سکیورټي میتھډ اخر لاست میں جو 38 ہے لاست کې چې کوم 38 ته په دې نمبر باندې ما چې کوم سکیورټي میتھډ دغه جوړ کړی دی نو تاسو به خپل نمبر باندې سکه جوړ کړئ. اوس که چیرې پرس که تاسو ټو فیکټر اتنټیکیشن از آن کتاب پرس که تاسو اپ کول واړئ نو بالکل چې کوم دی لاندې تاسو کته شي ټرن اپ نو په دغه ټرن اپ باندې تاسو کلیک وکړئ دا غینه بعد به چې کوم دی تاسو ټرن اپ نو مطلب اتنټیکیشن چې کوم پرس دا بس شي ختم شي. حاجی تاسو ویډیو کو تلا کې دې چې تاسو پوه شئ امید لرم چې تاسو به مطلب په دغه طریقه باندې په میتھډ باندې پوه شئ نو که بیا تاسو ته پکې څه مسئله نو بالکل په انباکس باندې یا مکمل په کمنټس کې چې کوم دی نو خپل رایه راکولی شئ. او بل یو داسې درخواست دی که پرس که تاسو زما چینل ته نه یې تلي زما د چینل ویزټ تاسو نه کړی نو تاسو یو ویزټ خامخا وکړئ لینک تاسو ته مخامخ ښکاري به په دغه لینک باندې کلیک وکړئ او زما د چینل خامخا یو ویزټ وکړئ او چینل سره سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه.